جاوید غفور کارشناس معاونیت استراتژیک و ارتباط... ارتباطات استراتژیک و مطبوعات ریاست دفتر ریاست جمهوری در استودیو مهمان من است و بیشتر در پیمان به همین صحبت ها و سخنانی های اخیر رئیس جمهور صحبت میکنیم سلام به شما آقای غفور خیلی خوش آن چیزی که رئیس جمهور عنوان کرد طالبان عامل کشتار مردم میگونه هست اما شکست اینها هم کار دشوار است از یک طرف به تاکید میکنه به شکستش و طرف دیگر یالات شریک استراتژیک افغانستان اونها هم بر نابودی این گروه تاکید دارند 인더 مشهوره ته حاله کړ رئیس جمهور از یک طرف عامه کشتار ميدان از طرف دیگر نگران ازی مسله است که انهارا شکست داده نمیتاله خه ده سلام پرونده کول سره اساسی موضوع ده چې جمهور پدې تاکید کوي چې مونږ څنګه وکولې شولې تلاشرې پیدا کوڅنګ وکولې شولې صبات راولو یعنی <متحدث> دا خبر پدې چې طالبان د کومي لارې نه جګړه مختوري هغه دا چې د خلکو وجوونکی دی هغه پدې چې مثلا تاسو ګوري پامو زيونې کې دوی وجې ځان مرګی کوي تاسو مثلا دوی په کلینیکونه ورانې خونځي ورانې هغه څه کوي چې د هغه نیو پدې را سانی سره ممکن نه دی مثلا تاسو ګورئ کله چې یو څو غرازی او ځانمرګي په ډک بازار کې نو تبي خبر راچاږي یو څستونځي یا مثلا نور هغه تروریسی ګروپونه چې په افغانستان کې دغه سره د جګړې مونږ لا سګري وایي دا هغه څه دي چې د جنگل لارې مثلا د دوی ماتې در یا د جګړې لارې درې جمهور هدف موخ هم داده چی نو شي کولای چې خپل هدف ته ورسیږي نو یوازنې لارې چې دا هغه سولې د بيدمونږ د سولې لارې مختلفه نه ولا فکر نه میکونئ ان یک نه و راه باز کردن برای ادامه جنگ باشه حالا طالبان روحیه نمیگیرن از یک طرف ما باز میکنیم راه را که ګوروې قوی است شکستو ده نه متنه نه زه فکر کوم دا شی په خبرو کې یو صدغهوي کوي رئیس جمهور هغه وخت د امریکا ستراتیژي اعلان شو رئیس جمهور روخانه پیغام ورکړي چې تاسو نور د ملګرو ملتونو په اووموميه اصلل کې رئیس جمهور روخانه پیغام ورکړي چې تاسو نور نشي کولای چې د جګړې لارې واخته ورسېږي تاسو نشي کولای چې دا جګړه وګټه یاد امریکا او مخاله شون په افغانستان کې د ددی پیغام ورکوي چې مثلا تاسو نشي کولای چې جګړه وګټه سوال موږ اوس اونځای کوم چې نه زه فکر کوم دا مشه انځه یو پیغام دی شاید د خبرو کې داسې برداشت داسي شوی ولی پټوله کې د جمهور پیغام واځي د هغه دا چی مونږ سولې او صباط غواړو د جګړې لارې وخت نه شي رسیدلې او د امریکا او د محاله شتون د سیمه طالبانو لپاره د پیغام دی چې باید سولې پروسه سره وځي خو د اړېکوند بین کې اماره حکومت افغانستان مدعی است طالبان اس پاکستان ملت میشن داینه وګړي رفتو او امتها هم بسیار زیات شولند. دولت افغانستان در نهایت به چه نتیجه رسید؟ در چه معامله حواد کرد با پاکستان؟ ګوري د افغانستان حکومت د افغانستان پتی رودریک لونو کې ووازنه لومړی زل چې د افغانستان حکومت دوست او دوښمن تعریف کې د افغانستان حکومت چې په نړیواله د ومناله چې مثلا پاکستان چې د ستونځه اساسی زیاده د افغانستان حکومت د په نړیواله ومناله چې مثلا د تروریسم جال چیرته دي د افغانستان حکومت تاسو ګوري چې ابل ورځ دانفو دغه جنرال میتس متس وایي یو وژیدانه چې په افغانستان کې نام نه دي پاکستان کار دی بلکې جنوبیاسي اکی یو وژنی لار هغه دات چې مونږه د پاکستان سره وس لکره جمهور چې وایي چې دوی باید خپل غوښتنې ووایي چې مثلا دوی باید خپل وړاندیزونه ووایي چې ولې دوی طالبان حمایت کوي دوی ولې تروریسی ګروپونه حمایت کوي دوی ولې په افغانستان کې مداخله کوي هغه یوازې نه زموږ هر څه معلوم دي زموږ حاکمیت باید ومنل شي زموږ خپلواکي باید ومنل شي موږ د یو خپلواکي واد په توګه باندې له کله هنسر رابطه لري موږ کده امریکا سره لري کده ایران سره کده روسی سره موږ د یو هیوات په د یو سټریټ په کچا باندې له پاکستان سره خبري اترې کو او, پا او پا پاکستان هم باید خپل هغه دلایل وړاندې کړي چې کوم لا عملي چې دوی طالبان حمایت در نهایت همین سفر اخیر آقای باجوه و مسائل دیگر مربوط به حمایت پاکستان از طالبان یا گروه تروریستی اینها که هنوز نپذیرفتن پاکستان هنوز نمیپذیره که حمایت کنه دست داشته باشه و پشتبان اونها نه پاکستان در اینجا چی است؟ در, دولت افغانستان پاکستان باید دو پاکستان به دو ما میگیم باید قبول نه نریوال نه نه سیمای و وساملته وجهل شو د حقانیز ویلته وجهل شو اختر محمد منصورلته وجهل شو د کوویټی شورا لته دا ډن فور دبل اورس خپلې پسانا کې وی چې مثلا تاسوولی دل چې د پاکی باق... آیسای چې د طالبانو سره اړیکې لري د بریکس کانفرنس اعلانیا تاسوولی دل چې هغه کې چین او روس هم شامل وو هين هم شامل وو لو پټوله کې دا خبره عثمانل شوې ده د دین انکار نشي کېدلی یو وزنې مسله ده چې او افغان حکومت په دې تو ول اس کلو کې یعنی یو واځي دی حکومت ناتیر حکومت هم دا ویلي افغانان هم دا ویلي اسناد هم موجود د ټول شواهد موجود دي ایوازنی لارو سمدار چې جمهور باید امدار چې لکه څنګه چې نیولې د امده لار تیدامه ورکې هغه دا چې وای پاکستان ته چې را ش خپلستونځي د نړیوالو یا هغه غختنی د ټول یا ته چې وي جز د تروریسم پر پاکستان ان اتهف نداره د برابر پاکستان موجودیږي شواهد است و ادامه مېتابم نه دا چې مونکي په لیدایت لا مونږ دا کوي کو په نړیوال سیاست کې کار کوي په کورنی سیاست کې کار کوي ټوله هغه مسائل باندې چې افغانستان لپاره د دې ملت لپاره 16 صوبات راولي مونږ پاغي کې جديو ری جمهور جدي د مونږ اراده لرو د 16 لپاره اراده لرو او در هغه هر هغه څه پوړاندې مونږ درې کو چې پاغي کې مونږ د ملت ژوند خوندي تاسو ولیدل د هیس اسلامي سره د 16 پروسه هم داسې نور مسائل یعنی ری جمهور دا حکومت عموم پټولا کې د دې تشمنيو چې هر هغه لار چې کول شي د افغانستان لپاره صوب صوبات راولي د تروریسم په ماتي تو باندې تمااميږي خو حقیقت دا ما یو موردی دیګر کې د افغانستان و ان بحثه چې در دولت افغانستان در حکومت او عادت ملی موردی توجه است گویا ان کې پاکستان خېلی در زیر فشار قرار داره و ان ها سرسیمه ستند اما برخې تحلیلگران میګن کې نه پاکستان حمو ګورن نشان مې ته هیڅ نګرانی پاکستان نداره په اونونې یوه قدرت اعتمی جایگاهش مشخصه است حمايتګران هم داره او یو کې از موادګرانش مشخص میکنن چین باید باشه شما چی میګنید زه ګوري پاکستان کتر فشار لاندې نه وي د دوی لوی ډیسیز بنه راتلو همدارنګ د امریکا فشارونه تاسو ګورې همدارنګ مثلا د بریکس کانفرنس اعلانوي غوري غوري مهمه خبر dane ده تروريزم داس یو څه ده چې نور ایوازي د افغانستان نه ده یو په افغانستان کې جګړه نه ده او نه افغانستان تخريبي تروريزم وسيمه تخريبي تروريزم وسنړی تخريبي او پا... د پاکستان غټي هم گواخي تاسو ولیدل چې د سیپک پروژه ولیدا دو کال کې د چین پروژه د نام لکې د 200 میلیارډ ډالر خب اول بحث پاکستان طرف فشار لاندې دل, دل, دل افغانستان د خوش همین مسله است چې مثلا رئیس ارتش مې رئیس صاد ارتش او وزیر دفاع یا وزیر خارجه مې در حال کې مو په ميدانای جګړه وینېم هغوس جګړه جریان دی په شدت هیڅ تغیر مثلا به وجود نه تاسې او ګوري په دی اولس کلو کې لومړی زل د امریکا رئیس جمهور د پاکستان نو مخلي چترو زمېنې تاسو یو غوری دا حوی دفاع وځي خو درگذشتان از افغانستان گفتنه نشود طالب ترورست باشه نه اساس ما او چشته تاسو یو غوری چې مون وس ستراتیژیک ملګرتیا لري امریکا سره تاسو یو غوری چې امریکا په خپل نوې ستراتیجی کې وای چې مونږه وښ نه ټاکو د خپلو فوزونو د وټلو لپاره تاسو یو غوری لومړی ځل امریکا په اقتصادي مسایلو کې هم په افغانستان کې دل چسبې خو دري تاسو یو غوری سیاسي حل لار همخي تاسو یو غوری چې قطر د لومړی ځل لپاره وای کچیر د مثلا امریکا او افغان حکومت ری غړي مونږ د طالبانو دفتر ورتلو یعنی دا ټول حق فشارونه چې چا په پاکستان دی او هغه پالیسي چې موږ کې لري افغانستان چی اساس پاکستان چی هوت کرد یعنی تحلیل کې در ریاست جمهوریت صورت میگیره در شورای امنیت صورت میگیره در نهایت پیشبینی کې صورت گرفته انتظاری کې دا افغانستان چی اساس پاکستان زموږ انتظار دی چې پاکستان دی د ترورستي ګروپونو د ملاتړ هغه ته د ځای ورکولو د هغه د ټریننګ د هغه ټول مسایلونه لاس واخلي کوم چې په افغانستان د افغان وژن باندې تمامي زمون غختنم دا هغه طالب تاسو غورید کوئټی شورا چیرته دا حقانی مدرسه چیرته دا تاسو غورید حقانی مدرسه ته عمران خان 30 ل پیسې ورکړل زمون ټول حق څو چی زمون په قرانو چارو کې بيد لاس واه نه ونی کی ترڅنګ تروریسی ګروپونو بيد حمایت نه کی ټریننګ ورنه کی ځای ورنه کی او هغه د خوب طالب ترمن بین نور فاتونه خوب الله باین حساب اگر پاکستان با تعجب امهاتای کی ازو صورت میگیره با تعجب منافیک کشورای که همادګر پاکستان واشن غیر از ایالات متحده در افغانستان به همین وضعیت دارن اون زمان چهی خواهد شد مونږ ګټ کار کو په اونون سیاسي شریک استراتیژیک چې شما میګین بسیار جدي عمل میکنه چهی خواهد کرد مونږ ګټ کار کو مونږ ګټ کار کو خپل امنیتی ځوکونه په خپل د خپل اقتصاد مساله د خپل ترانزیت مساله تاسو ګورید مرکزی سیاسر مونږ رو رو له حغ مجبوریتونو پا پا او حغه ته کېګاونه چې په پاکستان په مختلفو برخو کې لرو له حغی ځانرته او مونږ لا ډیر ګټ کار کو ترڅو وکول شو چې نړیوال فشارونه په پاکستان افغانستان چې زیکه تروريزم چي دی افغانستان یو واځي د تروريزم قرباني نه تروريزم وس مونږه د نړیوال تروريزم په وړاندې جنگي او دا د سیمه نړی غټ مسوله ده چې په دې برخه کې لمون سره ودریږي په پاکستان فشار زیات شي تر څو تروريزم لمړی خلاص شي چین را به اونان یک ځل اميانه پاکستان قلم داد میکنن ازمانی چې ان مسله اعلان شوی استراتیجی چین چنده این بار سفر میکنه پاکستان به چین سفر میکنه افغانستان هیڅ حرکت نه داره ځکه چې چين د متقاعد بسازه چې وضعیت طرفانانو په زمينه اوه راست مونږ چين د پیغام ورکړي هغه پیغام وایي چې چين پر اتلون کې کې پدغې سیمه کې په جنوبي اسیا او مرکزي اسیا کې پنګاونې کوي او چین خپل اقتصاد لا غوړوي دا د افغانستان په صوبات پورې اړه لري کچیر ته د افغانستان کې صوبات نوي د چین پنګاونې دلته خطر سره مخ ده همدارنګ په چین کې پروستي کې یو شمېر ترورستي په هلي زلي همدارنګ د افغانستان د دا نشئې تو کوزاتواله د خپل د چین پامنېت پا د چین په اقتصاد همدارنګ د دا چین د وغد محل پنګاونې په مرکزي اسیا او جنوبي اسیا کې تر ترپوختنې سره چې ان لستونه سره مخ کوي او چین هغه وګد لور په دې برخه کې لخن سره مخ کیږي مونږ پیغام مرکزی سیاست امور کړي چې نن ته ایران ته ټولو ته یو خبره بلم یادوم چې د وزباکستان د ریښت جمهور هغه خبري به تاسو د ملګرو ملتونو په عمومي سمله کې لیدلې چې هغه ویل چې د افغانستان مسله باید د هر ام... هر کانفرنس دا اجندا په سر کې وي هغه وایي چې د افغانستان صوبات د سیمه صوبات جوید غفور کارشناس معاونیت ارتباط استراتیژیک او مطبوعات دفتر ریاست جمهوری ازوزار شومتشه